دوستانو او مینوالو السلام علیکم اے کے خان دا نوم پتا سوډیر زیات د سینما په پرده باندې لیدلی بم وی او ریدلی بم وی او ډیر دوستان او ډیر مینوال به د دې نوم نه خبر هم وی چې اے کے خان څوک دی. نن زمونږ دا ویډیو په هدایتکار اے کے خان باندې ده چې اے کے خان څوک دی او هغه د پښتو شوبیز او د پښتو انټرټینمنټ لپاره څه څه کړي دي. خو د هغې نه مخکې کوم نوي ملګري چې دا ویډیو ګوري هغې ته سپیشل درخواست دی، خاص کر نوي ملګرو ته، زموږ چینل سبسکرایب کې د بیل آیکن بټن هم وښید چې زموږ هر یو ویډیو تاسو ته په ټایم باندې ضرور رسي. ډیره مننه، ډیره شکریا. ګرانو مینوالو او دوستانو، اے کے خان د پښتو فلم انډسټری، د پښتو شوبیز انټرټینمنټ یو جانا پہچانا نوم دی او یو زبردست انسان هم دی، یو زبردست فلم میکر هم دی، یو زبردست ډایریکټر هم دی او ډیر زیات کار یې کړی دی. که مونږ چرته سیډ ډرامو ګورو، که مونږ چرته ټیلی فلمو ګورو او که مونږ د سینما د پردې غټ فلمو ګورو، په درې واړو شبو کې هدایتکار اے کے خان ډیر غټ کار کړی دی او ډیرې بهترین ډرامې جوړې کړې دي په جهانگیر خان باندې، داسې په نورو فنکارانو باندې. زبردست انسان سره سره چې کوم دی، ډیر محنتي ډایریکټر دی او اوس پورې چې اے کے خان څونه ډرامې جوړې کړې دي، تقریبا 99% د اے کے خان ډرامو په بوکس آفس باندې غټه کامیابی حاصله کړې ده. دغسې د ده چې کوم ده کم بجټ فلمونه راغلي دي، هغې هم په پېښور کې، په کراچۍ کې او په نورو ښارونو کې ډېره غټه کامیابی حاصله کړې ده. په خپل فلمونو کې شاهد خان اغستی دی، ارباز خان اغستی دی، جهانگیر خان جانی اغستی ده، اداکاره مهک نور، اداکار عمران خان خټک، خالدہ یاسمین، ډېر زیات فنکاران د ده په ډرامو کې راغلي دي. هو، د ډرامې او د ټیلی فلم دا یو ډېر غټ نوم دی. سموده مخکې هدایتکار اے کے خان سره زما ملاقات شو او په هغه ملاقات کې هغه څه ګیلې مانې هم وکړې چې یاره په میډیا باندې زموږ څوک نوم نالي، زموږ څوک انټرویوګانې نه کوي، او حالانکه ما ډېر ښه کار کړی دی. ما مته دا خبر وکړه چې واقعي ستاسو اے کے خان صاحب، ستاسو چې کم کار دی هغه تقریبا ټولو خلکو ته ښکاره دی او ډېر بهترین ډرامې تاسو ورکړي، ډېر سبقاموز ډرامې تاسو ورکړي او کم ډرامې او کم ټیلی فلمو چې تاسو ورکړي دي پای کې د کتونکو د پاره واقعي یو میسج دی، یو پیغام دی. په خبر خبره کې ګرانو مینوالو او دوستانو، اے کے خان یو خبر وکړه، اما وی چې نن هغه خبر تاسو سره شیر کوم. اے کے خان وی چې ما یو کہانی لیکلې ده او هغه کہانی ما په وو اتو یا نه میاشتو کې لیکلې ده، د هغې سکرین پلے، د هغې مکالمې، د هغې ډایلاګ. غرض دا چې په هغه کہانی باندې ما ډیر غټ محنت کړې دي او داسې کہانی اوسه پورې به پښتنو فلم کتونکو په ډرامه کې یا په فلم کې چې کوم دی نه وي کتلي، ځکه چې ایک ډېر زبردست سیکوینس موجود دی، په کې زبردست مکالمې موجود دي، په هغې کې زبردست ډرامه موجود ده، په کې چې کوم دی ټریډي سنونه دي، په هغې کې اکشن سنونه هم دي. غرض دا چې یو ډېره مکمل ډرامه ده هر لحاظ سره. هو، د افسوس مقام داری چې اوسه پورې ماته د دغه ډرامې، د دغه فلم د پاره پراپرلی یو پری هینډ پروډوسر نه دی ملو شوی چې ماته پروډوسر ملو شي او زما هر ریکوایرمنټ پوره کړي او زه هغه ټیلی فلم یا هغه غټ فلم چې کوم دی دا جوړ کړم. د سوال په جواب کې اے کے خان وی چې تر هغې پورې یو ډایریکټر خو بهترین فلم نشي جوړولی تر څو پورې چې دته پری هینډ فلم ساز ملو نشي چې دا ډایریکټر هر ریکوایرمنټ پوره کړي، د فلم د پاره چې د کم کم سیزونو ضرورت دي هغه پوره کړي. اے کے خان وی چې کوم کہانی ما لیکلې ده په هغې کې ډېر زبردست پاورفل میسج موجود دی، پاورفل پیغام موجود دی، لو سټوري هم ده، اکشن هم دی، ټریډ هم ده پکې. او زه په دې کوشش کوم چې ماته یو داسې ښه پروډوسر ملو شي چې هغه خرچه خو کی، خو زه به ورته ځان ثابتوم چې دا واله فلم او اوس چې کوم دی نه ته دا رش کنټرول کړه. د کہانۍ مطابق هغه دا خبره وکړه چې کم از کم په اتو نهو میاشتو کې ما دا کہانۍ مکمل کړې ده او بس د یو
پروڈیوسر په تلاش کې چې هغه زما تقریبا زما چې کوم ریکوایرمنٹ دی د کہانی مطابق چې کوم کوم زما سیزونه پکار دي چې ما ته پوره کی پای کې لوکیشن دی پای کې چې کوم نورم چې کوم کہانی سره چې کوم دی نو منسلک کوم سیزونه دي چې هغه مکمل کی نو موږ په دې فلم باندې چې کوم دی نو آغاز وکم د دې ویډیو په ذریعہ باندې زه د پښتو سینما پروډوسرانو ته فلم سازانو ته دا یو درخواست یو اپیل کوم چې ایک هان ډیر مستند ډیر قابل ډیر ذهین او د خو ډرامو د خو ټیل فلمونو او د بهترین فلمونو یو بهترین ډایرکټر دی او دا تقریبا دا خبره دا ایک هان چې کوم مخالفین دی غیم دا خبره تسلیمی چې ایک هان اوس پر چې څومره کار کړی دی مضبوط کار کړی دی بهترین کار کړی دی لا زوال کار کړی دی په هر ډرامه کې په هر ټیلی فلم کې چې کوم دی پراپرلی هغه یو میسیج یې کړی یو پیغام یې کړی او د دغه میسیج د دغه پیغام په وجه چې کوم دی دغه ټوټل ډرامې فلمونه سوپر هټ شوی دی لہذا د پښتو سینما چې کوم فلم سازان دي پروډوسران دي ته درخواست دی چې تاسو مهرباني وکړئ ایک خان سره رابطه وکړئ اسا یو ډیر ښه کہانی ده اوس هغه کہانی دوستان تاسو سره مونږ نشو شیر کول ځکه موږ شیر کړل بیا دغه څه مقصد پاتې نشه لہذا فلم سازانو ته پروډوسرانو ته درخواست دی چې دې ویډیو د کتو نه پس تاسو ایک خان سره رابطه وکړئ ډیر ښه کہانی ده سره ډیر زبردست سبجیکټ سره نوی ایډیا ده نوی امیج دی نوی سټایل دی او یقیني خبر ده کچره ایک هان صاحب سره چې کوم کہانی موجود ده کوم سیکوینس کوم مکالمه کوم ډایلاګ چې پکې موجود دي کچره په هغه باندې فلم جوړ شو نو هغه فلم به په بوکس آفیس باندې سوپر هټ کامیابی حاصل کړي خو دې سره ګران مینوالو او دوستانو زموږ دا ویډیو سره چې کوم نو ملګرو چې دا ویډیو کړه دا درخواست دي زموږ چینل اوس پر استاد باندې سبسکرایب کړئ اجازه ته واړو د الله په امان.